دا دې کنه بس دا دې خاين یو ګوريو پیجنې ښا انې غاخونو سره یو ګوت جنگي او واه چې غلط نشي دا ظلم دې او دلته ان شاء الله اوس پروګرام دی ښا احمد خان لوګز فمولا یو دم السلام علیکم امید لرم ټول مینوال بخیر روغ جوړی ګرانو کتونکو دا ټیم سرولا بھائی برته وی چرته روان سرولا بھائی یا د موسین ضرور واده دی نو د موسین ضرور واده لري صحیح ده نو واده ل ور روان یو زمو خو ګرور موږ سره رسته هم ناشته تاسو به دا ټیم ګورئ نو وضو واده ل صحیح ده د واده چې کوم دی پروګرام دی ټنګ ټکور دی پکې خ رباب منګي او غیره اټنی وی پکې زبردست پروګرام دی نو خپ مینا باندې ګورئ چینل ضرور جان سرا سبسکرائب کئی اور ویڈیو لائک کئی صحیح تھا نو ید کلی خان استا غسرا تلا یاد دا راول را زلمی زم زلمی زم دیم ټول زلمی دی منا نصا ټول زلمی دی صحیح تھا درون سلام په خلکو اچو درون درون سلام دی درون دغه سی هیڅ زم څنګه ناراضی کړو سلام حسین خان باندې محسن خرمه سلام واچو وعلیکم السلام څنګه چللی خې جوړی چاول وادي دا دوه دی دا یو دی ماشاءالله السلام علیکم واده مبارک شجی دل به یو لګداشه دا دوه وادي کنه پرنګ کوم سره کوي پرنګ نه محسن وادي او جی الله دې پکې خیر واچي دنه نن سفر کوي ما صحیح زلمی رانی سوچ صحیح زلمی سو ها السلام علیکم محسن ترزوی دی دلتے انتظامات سٹارٹ کی صحیح ٹھول انتظامات داری السلام علیکم سګای سیات خدی رډي السلام علیکم حسین سر شو زلمی میټیک دا دې کنه بس دا دې خاين یو ګوريو پیجنې ښا انې غاخونو سره یو ګوت جنگي آ واه چې غلط نشي دا زلمی او دلته ان شاء الله اوس پروګرام دی ښا دا یوټیوب باندې سلام علیکم احمد خان لوګز کاشبا څنګه چلې یار الحمدلله جی رضوان بھائی ناشته درنه رضوان بھائی ناشته روټه پروگرام سټکو بس تاسو راځي اکرام بھائی او نکی بلا بھائی را سره ناشتي سیدا یو مې شوشو چې اتن پریکټ سي پاغا نور باندې شروع کړی دی له ورزي پوه شي تاسو ته پته لګی چې دا کو اتن باچا یان دی اتن صحیح دې دې پیج نه بڑا کلاړی صحیح دا کلاړی ته بعد بات کی پته لګی چې سټ ټایم کې بیا ورزي کسنګ اکرام بھائی او دا بس نشه نه ډیر کړي دي اکرام بھائی بس خپل تعارف مو کی چې دا کم ځای سره تعلق ساتي فورن زه په خپل د وزیرستان او سیدین کای وزیرستان مسعود کبیره سره زه تعلق لرم بالکل دا ته چې حسین بھائی د ګورو وته لاره کړی بالکل وایي کړی او ان شاء الله تاسو پروګرام بھائی تاسو ته بیا مت بیا مونږ به درته خایو کنه پوری خلک ان شاء الله ان شاء الله ګوري ښا اوس چې کوم یو دی ثناء الله روټه اوس تک نه غنه پات روټه خرو او کنه چې ماړو شنو تاسو به تنه خو کوي ډیر مزه وکړه روټه دی خوړ پګیډه مو مزه مو خوړه بالکل مزیدار و مزیدار روټه و مزیدار روټه و پروګرام مو سنجای کو ها غره من تا چاڑا چاڑا
شایستہ باراما جانا
وکا ډیر خوند وکړو. پروگرام لا ختم نه دی خو بس غوګونه مې کار نه کوي مکمل بندې صحیح ده کاوس کو او بس بیا زوږه چې نا وخت دی تقریبا 12 بجې دي نو ځان به بس انشاء الله نور بلاک ګورې صحیح ده کنه روان بل بلاک وي بل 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 کاو بس انجوی کو بیا زوږه ګور سنا ولا کوړه ته ویږي روړې ښا اوس پور پسې راشي دا ګور کوړه ته ویږي روړې اوس پور پسې ویږي نه لري ترا وړې ویږي وړې ښا سکه ولا کوړه ته ویږي روړې